سلامونه اونې کېلې زه غرسنه وطنیار یم په 28 سپتمبر په جنیوا کې د پی ټی ایم اروپا یو لاریون کانفرنس او لانګ مارچ وسیم په دې کې به د لر او بر په ستونزو خبره کوو لکه د پی ټی ایم د زنداني ملګرو په هکله همدارنګه په پښتونخوا کې د سرکاری د شتګردي یو ځل بیا شروع کیدلو او په بر وطن کې د جنکیانو د مکتبونو پرانستلو په هکله به بحث کیږي نو د ټولو اروپا میشتو افغانانو او پښتنو نه په ډېر درنښت هیله کوو چې په دې مظاهرې کې برخه واخلي او خپل قومي مسؤلیت ادا کړي ډېره مننه پښتون ته ژوندون غواړو زه ځواک وطنیار یم او زه هم په خپل نوبت باندې تاسو ته بلنه درکوم چې راشئ او دې لاهون کې ګډون وکړئ او د لر او بر وطن د ستونزو لپاره غږ پورته کوي پښتون ته ژوندون غواړو سلام زه سوله وطنیار یم او زه هم تاسو ته بلنه درکوم چې دې لاهون کې برخه واخلئ او د جنکو د مکتبونو خلاصېدلو لپاره غږ پورته کوي مننه سلام زما نوم دی محمد وطنیار او زه هم غواړم چې تاسو دې لاهون کې برخه واخلئ ډېره مننه